ملګرو سلامونه نیکی هیلې او ډیر زیات احترامات ومنئ موجود یم درزک روډ کې افغان درستخان یقینو کې ما بلا مختلف ځینو کې ګانې خوړلې خو ډیر زیات مزه راکړه نو ما ویل شیر دې باندې ویډیو ډیره مهمه او ضرور ده نو راځو دې سره خبرې کوو د افغان درستخان هنر سره نو مل سره پاتې شو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ډیره مننه جی تاسو موږ خپل قیمتي ټیم راکړل او موږ سره ملاو شه. ډیره مننه جی. نوم مو سره جی؟ زما نوم زید خان دی جی. در ته وي تاسو ما خو چونکی په اول ځل راغلی یم خو ډېره مزه یې راکړه تاسو مختلف مختلف کانې مو پړې در ته چوفتایم د کوم ځای تاسو دې سره څه کوئ تر سو نوالې په کې سر جی دلته خو موږ سره مختلف استادان دي. یو موږ سره د جلیل کبابي چې هغه زوی دی عبدالرزاق صاحب زوی دی. یو موږ سره چترال ولو چترالي استاد دی. د ده چې د کراچي نه والا تر د دې پېښوره پورې اکسپیرینس دی تر 20 سال زمون سره کم قابل پلو پخه دمو سره افغانې دی جی او کم تر کارنج پخه دمو سره پخرو والے دی جی دیش او کم دا روش وغیرہ پخه نو دمو سره چي کوټه والے دی جی. درته وي تاسو هر کانی ډېر خېستوي ما ټیس کې خو دا څه کم یو کنه تاسو ډېر ځه توزي خپل کې ډیمانډ دی سجی مڅه دا پښوري چپل کباب چي الحمدلله موږ خپل غوا خپل کې ما خپل کو صحیح او الحمدلله دام ډیر زیات وزي او کړایانه چي دي چکن دام ډیر زیات وزي جی او قابل پلو چي دي الحمدلله خمیر دا کې دام وزي او روش چي دي الحمدلله ډیر زیات مشهور دي. د سیمه ملګری چې هغه راتلې نشي یا بر وخت پابند دي ډیلیوري سیستم شته. او جی ما خو چې بالکل مختلف علاقو چې دي موږ ته کلونه کیږي او موږ چې دي ډیلیوري ورسو جی بالکل د ایڈریس راته وي خپل نمبر باندې وای چې پر سکرین باندې راشي. زمونږ ایڈریس چې دی جی دا مین عبدالرزاق روډ باندې دی او دا په مقابل سیټي یونیورسيټي چې دا دته بالکل اپوزيټ دی افغان درسته خان ریسټورنټ دی جی او زما نمبر چې دی 0323 950 2441 دی جی. ډیره مننه جی. وخت مننه جی. ستاسو ته ډیر ډیر شکریہ جی. السلام علیکم.